हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। संगे टोल उम्मीद लरम چې ټول به ټیک ټاک یې गाइस। नन वीडियो کې د सैलून क्लीनिंग دی वीडियो कंप्लीट وګوره स्टे कनेक्ट सफाई هو ډیلی روټین کې کېږي خو نن ما وی راشه د صفای لږ غونټې کلیپ خپل ویوز سره شیر کا چې هغه وګوري چې آیا سیلون کې صرف کار نه وي چې صرف سیلون کې کار نه وي چې بس کسٹمر راضي اور کسٹمر اٹینډ کول وي سیلون صفا ساتل هم یو آرټ دی سیلون صفائی کول هم یو آرټ دی ځکه چې دا څومره پروډکټس کسٹمر باندې یوز کیږي کنه نو د دې صفائی ډیره زیاته ضروری ده فیشل کټ صفائی کولم ډیره زیاته ضروری ده ځکه چې فیشل زمونږ ډیلی روټین کې یوز کیږي کسٹمر لپاره دا بیسټ دی د بیسټ صفائی کولم هم ډیره زیاته ضروری ده او دا د پالر نور صفائی کیږي د ټول پالر صفائی کیږي गाइस सफाई में सिर्फ ईमान है गाइस चैनल लाइक और सब्सक्राइब के ضرور نه چې یو فیمیل آفیشلی وي هغه د بهر کار کوي نو هغه ورسره صفائی نه کوي صفائی هر انسان باندې فرض دی صفائی هر انسان کوي او څنګه چې په خپل لاس صفائی کوي نو انسان ته سکون ملاوي شي गाइस څنګه چې زه روزانه سناسه ویډیو راوړم تاسو کله د مینیکیور کله د پیډیکیور کله د مهندي کله د نیل نو داسې مانند صفائی راوړې دا هوپ چې تاسو به ویډیو خوښه شوي اوس ټول سیلون ته وګورئ نرم ښکلي ښکاري نرم ښایسته شو ولې چې صفائی یې وویستله او صفائی نه پس به اوس سټارټ وکړو که تاسو را سره خورئ راځئ که نه خورئ چینل لایک اور سبسکرایب کې دعاګانې کې مو یاد ساتئ الله پامان